نن به زه تاسو ته کوټیکس فول کورس کې په ډراونګ ټولز کې چې کوم سټریټیجیانې دي هغه به زه تاسو سره ډسکس کوم. دې نه مخکې ما تیر لیکچر اپلوډ کړي د ډراونګ ټولز دي، هغه کې ما سایکلیک لاینز، د آرک، کراس لاین شو، کر شو، نو دې باندې مې تاسو پوه کړي یاستئ. نن چې دا کوم ټاپک زه سره ډسکس کوم نو دا دی ډیټ رینج دې ته ویلی شي. نو په دې به زه تاسو ډیټیل پوهوم چې دا به تاسو څنګه اپلای کوئ او دې باندې به ټریډ څنګه حلوئ چې تاسو ته ټریډ کې پروفیټ وشي. نو تاسو به ډېرې لیکچرې اورېدلې، ډېرې سټریټجیانې، خو دا به ته چا هم نه یې ډسکس کړي. راځه چې ته اوس څه ډسکس کوم، نو دا خلک هسې عام هغه دپاره یوز کوي. نو په دې باندې تاسو ټریډ هم اخیستی شئ، تاسو پرې پیسې ګټلی شئ، ځکه چې دا یو کنسپچوال ټاپک دی. نو په دې چې تاسو پوه شئ، تاسو به بیا په چارټ پوهیږئ او د هغې نه پس تاسو په دې کې لږه پروفیټ کولی شئ، تاسو ته به بیا ایزیلي پته لګي. نو ډېر لیکچرې چې ما اپلوډ کړي دي هغه تاسو کتی شئ او دا تاسو به دلته راشئ انډیکیټر ته د ډرایوینګ ټولز چې کوم دي. نو نن کې موږ ډیټ رینج هغه کوو، دې نه مخکې سایکلیک لاینز باندې ما لیکچر ورکړی و. نو دا به یو یو تاسو ته زه هغه کوم، شارټ لیکچرې دي، خو زه کنسپټ به تاسو ته ښیم چې دا به استعمالوئ څنګه. نو دا ډیټ رینج ما ولګاوه. اوس د دې مقصد څه دی، دا خو ما ولګاوه که نه. نو دا مطلب ګوره یو رینج دی که نه، په دې رینج باندې ما ولګاوه. دا دوه قسمه هغه ورکوي که نه، لکه دا د مو چې څونه شوي که نه، پرایس لکه به بره تللی دی که نه د دیز نه. فار اګزامپل زه تاسو ته دا ښیم، د دیز نه پرایس په بره تللی که نه، د دیزه پورې. نو دا مو چې کوم دا بره چې پرایس دې تلو ته وایي، نو دا معیار کوي. لکه څنګه یې معیار کوي چې دا څونه په تیز سپیډ سره تللی، یا دې منځ کې څونه کینډلې جوړې شوي دي او څونه ټایم کې، مطلب په ورځو کې لکه اوس دې ورځې شوي که نه، نو تاسو دې کې پته به ولګي چې دا څونه کینډلې جوړې شوي، په کوم سپیډ سره جوړې شوي که نه. نو هغه کنسالیډیشن یو خدای یو دا اوس ما دلته ډرا کړو که نه، دا زموږ څه کنسالیډیشن شوی دی. نو پرایس همیشه چې کله کوي که نه داسې بره لاړ شي، بیا کنسالیډیشن وکړي، داسې بیا په بره لاړ شي که نه، اپ ټرینډ کې، یا بیا په ښکته راشي که نه. نو اوس مثال کې دا کنسالیډیشن دلته وشو، پرایس په یو رینجنګ کې ټریډ وکړو که نه. نو پرایس د دې کنسالیډیشن نه بریک آوټ وکړو، پوه شوئ، بریک آوټ یې وکړو، پرایس بیا بره لاړی. نو تاسو ته به اوس دلته به یو بل کنسالیډیشن کوي. نو د دې کنسالیډیشن نه به تاسو ته پته لګي چې او دلته به هم کنسالیډیشن کېږي، یو څونه به کېږي. نو هغه به تاسو ته د دې ډیټ رینج نه پته لګي. اوس دا ما دلته ډرا کړو که نه، نو دا وګوره 39 بارس ښیي که نه، او 23 منټ ښیي، پوه شوې. نو مطلب دا یو رینجنګ دی. د دې نه چې فار ایگزامپل بریک آوټ وکړو، د دې نه اوس بریک آوټ وشي که نه، د دې ډیټا به تاسو نوټ کوئ که نه، ډیټ رینج ورته وایي. دې ته تاسو نوټ کړو، د دې نه پرایس اوس په بره لاړی، په بره لاړی، پمپ یې وکړو، تاسو دلته انټري وکړله او هغې نه پس تاسو بیا یو پرایس بیا کنسالیډیشن شروع کړو. نو تاسو ته به ایګزیکټلی پته لګي چې دلته څنګه کنسالیډیشن کړی، د دې په بیس، د دې ډیټا په بیس باندې، ډیټ رینج په بیس باندې تاسو بیا نیکسټ ټریډ اخیستی شئ. پرایس به بره ځي که نه، یو خو تاسو دا کاونټ کو، بل اوس ما دلته دا پرایس راوستو دې ته که نه، او دلته مې دیزي ته هغه کو که نه. نو دا زموږ سره یو مو لکه دیز نه شوی پرایس په باره، نو داسې 46 ګورئ، دا زموږ څه ټایم ښیي، دا خلک په ډیز باندې هم لګوي که نه. ګوره 48 بارز دی په 29 منټ کې. نو تاسو اوس د دې نه دا انډیکیټ کولی شئ دا پرایس یا په تیزه تللی دی یا په هغه باندې تللی دی که نه. د دې نه پس چې کوم دی ډیټ اینډ پرایس ټایم والا چې کوم دی، هغه به زه تاسو ته کوم د هغې بیل یوز دی که نه. لکه دا مو پې کاونټ کولی شئ، نو دا تاسو ته بره دا دی ښیي که نه، هغه ټول ډیټا تاسو ته ښیي. نو یو دغه کولی شئ، پوه شوئ. اوس فار ایگزامپل دا ما په ډیز باندې لګولی، نو لکه فار ایگزامپل دا اوس ټایم دی 29 منټس دی او 48 بارز یې کړي دي که نه. نو تاسو نیکسټ مو د دې نه بیا هغه کولی شئ. بل بریک آوټ ټایمینګ، لکه اوس دا دلته یو هغه دی که نه، دلته پرایس رینجنګ کې ټریډ وکړي که نه، او د دې نه بریک آوټ وکړو. بریک آوټ مطلب دا دلته یو رینجنګ کې ټریډ کوي که نه، بریک آوټ پرایس دی په بره لاړ شي، دا رینج بریک کړي او نور هم په بره ځي. نو تاسو ته به د هغه ځي هغه ټایمینګ پته لګي. دا اوس وګوره، دا یو کینډل جوړېږي، لکه داسې انډیکیټ کوي چې دې نه بریک آوټ کېږي که نه. نو تاسو دا هغه به نوټ کوئ. نو دې بریک آوټ تاسو ته به ټایمینګ معلوم شي چې په دې ټایم باندې د دیز نه بریک آوټ شوی دی. نو دا زموږ سره د ډیټ چې کوم رینج دی، تاسو به په دې طریقه یوز کوئ. دا زموږ سره اوس پرایس چې کوم پروفیټ دی هغه زموږ سره نه شو کوي که نه، دا زموږ سره هغه شو کوي، دا صرف ټایم شو کوي چې څونه ټایم کې.
او مین شی دا اوس کنسالیډیشن دی. نو تاسو دا کوم هغه چې ما ډرا کړی دی که نه، نو په دې کې د کنسالیډیشن د هغه تاسو سټډي کولی شئ. دا کنسالیډیشن څنګه شوی په دې سپیسیفیک ټایم کې، مطلب ټایم یې څونه اخیستی دی، کینډل یې څنګه جوړې شوي دي. نو د دې نه پس تاسو هغه نیکسټ موو پته لګولی شئ. نو دا یې زموږ سره د دې یوز وي. نو دا چې تاسو وپېژنئ، تاسو لکه په دې کې خو صرف ګوره یو سټریټجي نه وي که نه، نو دا تاسو ته ما ډفرنٹ سټریټجي دی کنسپټ باندې تاسو پوه شئ. نو بیا به تاسو د پرایس چې کوم هغه نیکسټ مومنټ هغه به تاسو ته ایزیلی پته لګي که نه. تاسو اوس پرایس دلته په بره تللی، لکه دا اوس څنګه په بره تللی، تیز تللی دی، په کم سپیډ سره تللی. نو دا یو شی تاسو نوٹ کوئ. نو دې سه بس تاسو ټریډینګ نالج هغه هم سیوا کېږي او د پرایس نیکسټ مومنټ پته به تاسو ته لګي. نو دا ایګزیکټلی سیم اگزامپل تاسو ته ما ورسره درکړو. دا د پرایس دیز نه بریک آوټ وکړو. اوس دا بریک آوټ یې چې وکړو که نه، نو د دیز نه پرایس تللی دی که نه، د دیزه پورې، او دیز نه به یې کنسالیډیشن شروع کړی دی. نو دا کنسالیډیشن یې کړی، نو تاسو اوس دا دغه لکه اوس دا 40 بارس ښایي که نه، نو تاسو دیز نه به یو بل هغه ډرا کولی شئ. څنګه چې د 40 بارس پورې ورسي که نه، تاسو ته دې دغه به پته ولګي چې او دا اوس 40 بارس دي یا هغه دي که نه. نو بیا به تاسو څه کوئ، سیم هغه به ډرا کوئ او تاسو به بیا لکه نیکسټ په دې کې موومنټ تاسو هغه کولی شئ. دا څونه ډسټنس دی که نه، نو دا بره چې اوس دا کم ډسټنس جوړېږي دی زموږ سره بریک آوټ وکړو که نه، نو هغه به تاسو ته پته لګي. او کنسالیډیشن چې کوم دی، دا کنسالیډیشن شوی، نو په دې کې د دواړو کې پکارېږي. نو دې نه بس چې ته زه کوم هغه دغه کوم، نو دا دواړه به یو ځای یوز کوئ، تاسو ته به ښه پته لګي ډیټ اینډ پرایس. نو دا دواړه چې کمباین یوز کړئ، تاسو ته به بیا ښه پرافټ درکولی شي.